الرحمن الرحيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العلي العظيم. خبر خدا غره روانه وشي پر آدم علیه السلام چې الله عز وجل خپل پیرزوینه کړو نو دی خداګرد بني آدم پلار دی نو ټول انسان ته الله وایي چې ستاسو پلار سره مې دغه شو وکړه چې ملائکه سجدا ورته وکړه او جنت مې د وسیدو د پاره ورکړي او تلا عبادت زما غنه کوي پر بل زغله درې چا پر پلار چې څوک احسان وکي دا احسان پر زامنو باندې هم دی په دازمو رښتې په ماحول کې دا غره کم د چې وسړی مسکین در بدرې په یو کلی کې الته ژوندۍ د کړي یا د کلی خلکو کومه کور سره کړي زوی چې بیا ارڅونه میلیارډر سي ارڅونه پیسې پیدا کی دی به بیا هم دغه کلی ممنون یې مروي از ما پلار چې در بدرو تاسو په هغه وخت کې ډیر شور سره کړی نو اوس چې انسان په دې مزکه کې دی د الله عبادت نه کوي الله یې غفلار په یادي وي فلار د مور سره مجدغه شي وکړه هغه آدم علی السلام ته ګرد ملائکه سجدا ورته وکړه هغه خو مخ کې رسول هغه انعام ابتدا او چاله پاک و آدم علی السلام ته یا آدم اسكن انت وزوجك الجنه د مخ کې آیات چې تو کړو والا بدلته اوسېږي ولا تقربا هذه الشجره او د غیبه درخت باندې کېږي دا تفصیل پرون ترسوي د فازلهما پر د آیات کریمه باندې ولا ترجمه یې وس اول وای فازل ویش ویول هما دي دواړه د آدم علی السلام او د کوروالا ذلت د شویول ته وای چې څوک خطا باسي فازل ویش ویول هما دي دواړه الشیطان او شیطان عن هذا دغه جنت څخه یا دغه درخت څخه دغه درخت څخه دي دوکه کړی ویش وی خطا است دینه تر ورتیر نو نتیجه سره وته الله عز وجل اریق شاغ السرخاني ويا غټ تفصیل ورسته ورکو فاخرج راويستهما دي دوار مما د اغه نعمتو څخه د اغه عيش عشرته کانا چې دي دوار او فيه فاغک نو تاسو خپل فکر وکړئ چې په جنت کې سړی الای او الله دا امر مرته کړی وراوي رغدن په پراخه پیمانه خورا پیمانه خورا او یو ځای نه دی چې د باغ دغه کونج یا هغه کونج الحیث شئتما چې خوښ دی په شکیله فقط یو درخت دغه تمورزه نو دې ته غټ عیش عشرت ویل کیږي نو دغه مما ترجمه مش په عیش عشرت کو فاخرج راويستهما دي دوار د شیطان د کوم شانو سره وست مما د اغه عیش عشرت د اغه راحتو څخه کانا تسنیه د کانا چې دی دواړه او په هغه کې دی چې په کوم عیش عشرت کې ډوب د اسپنا پامې تراويست نو چې دا کار وکړي نو د څه نه جوړې شیطان سبب د خروج یې جوړ کړي کله اس په خبره پوسو اسنو دی چې د شیطان په کارو کې د سکرا په आवाज په د جنت یا سبب باندې جوړه سوچ الله ورته چې زی هغه دی وای وقلنا علاوه نو مش صورتوله اهبطوا کشته سیدزی بعضکم په داس حال چې بعضی استاسي لبعض ورجن نور لر عدو دشمنان یو خدغه او خکه چې د تګور اول د واردات سونه قدر سړی په ذلیل کیږي په دغه صراحت کې او د اوغه با خوند برته چابک وزه د انسان هغه ارته چې د پوس باغ غړي باندې ستیر دی چابک ځه الله اهبطوا کشته بیان دامنه چې مازه
ولاړ شي چې بعض د بعضو دشمنان یاست دورې به خپل دشمنۍ هم سره کوي قتلونه مړي او بدی به هم سره کوي شیطان به ستاسو باندې تاسو به د باجا دشمنان به خپل منځ کې به انسانان هم دشمنۍ سره کوي دا د هغه وخت امر ورته اوس اهبطو کښته یې پلا خو دغه خبره د آدم علیه السلام دپاره خورا درنه تمامه شو چې د هغه جنت سیب سره اخلي پسې څه ورته وایي بعضکم لبعض عدو چې بعضې ستاسې به د ځینو نورو دپاره د انسانان عدو یا عداوت به م سره کوي علاوه په دا خټه به م عداوت در واخښم پسې ولکم فی الارض مستقر ولکم ستاسې دپاره فی الارض په مځکه کې مستقر ځای د قرار دی بلا په مځکه کې اوسېږي کلي و آبادي بره به هلته دورې وکړي جنت نور ستاسې د اوسېدو ځای نه دی په مستقر پوهېږي قرارګاه چې سړی یو ځای د قرار دپاره څه خونې و کلی ځای سره جوړ کړي ستاسې دپاره هلته مستقر د قرار ځای د دورې به زندګي کوي و متاع او ستاسې دپاره دورې د منفعت شیان شته متاع هغه شي ته ویل کېږي چې سړی په کور کې لري فرضه که د پیالې څه استفاده کوي دا متاع ده که انګور پراته وي دا متاع ده متاع ګرده سامان که د خوراک دی که د ژوند زندګي دي ستاسې دپاره دورې متاع او سامان د زندګۍ شته څونه سامان تر قیامت ته پورې چې انسان ژوندی دی الله په دې مځکه کې متاع ایښی دی تاسو ته موږ وویل موږ لکه سړی چې یو غټ تعمیر جوړ کړي 100 خونې پکښې کړي په هغه خونه کې جلا جلا شیان خولې لاک مهر وي هغه اول سړی چې راشي دی چې اوله دروازه خلاصه کړي اوهو دا څه نعمتونه دي په بله خونه خبر لا نه دی دی چې دا سره خوري د مرګ دی رخصتېږي بچی چې بیا دی هغه پر بل در بند پیښت چې را خلاصې کړي هلته نوري انسانان دغه رقم دي پر اره پیړۍ ګوکې د مځکې نوي در بچی را خلاصوي الله دغونه شیان پکښې کې ایښي دي ګورې د مځکې شیان ګرده د آدم علیه السلام د وخته چې انسان را روان دا ګرده دوی ته حاضر وه خو نه و حاضر خو ما یوه نمونه یې د هغو څخه لکه ګیس دی لکه ټلویزیون دی لکه دا راډیو چې ده خو ګرده د مځکې څه مستنبط شوي دي دغه فرضیې دي مګر دا خونې دروازې بندې دي هره پیړۍ انسانان چې راځي نوي دروازې خلاصي نو متاع هلته د منفعت شیان ستاسې دپاره شته چې در مرګه کار ځینې واخلي الی حین و متاع منفعت شته الی حین تر یو وخت ابدي نه دی دا یې بله اوښه خلک نه وایي د پلانې په پیسې کې کیک ورلکړه هغه دا معنا خو داسې نه دی چې خامخا کیک په پیسې کې ورلکړه معنا په دماغ کې داسې خبره ورواچوي چې هغه ته پریشاني پیښه کړي دا الی حین چې ورته وایي هم پریشاني ده چې هغه دې بیا د همیشه دپاره ځای نه دی بیرته مړ کېږي ځینې ځې نو څونه خبرې دوام پکښې کې راځي اهبطو خو اوله دا خبره دوام شو چې ځه د جنت بلکې بعضکم لبعض عدو التم د آرامې زندګۍ ولاکه سره وکړي په برج کې به پیردار ناست دا بله به بیریږي دا یې بل تاوان دی د زندګۍ دا داسې ستړی ژوند دی او بل دا دی چې په دې مځکه کې ستاسې دپاره قرارګاه و متاع دی الی حین التم د همیش دپاره نه چې د همیشه قرارګاه ده د همیشه دپاره نعمتونه دي تر یو وخته پورې دي دا ګرده هغه شیان دي چې انسان ذهني پریشانه کوي پریشاني د چا د وجې انسان ته متوجه شوې د شیطان د وجې دا دفع وکړله نو تر دې ځای پورې خو دا خبره اوس موږ وایو اوس په دغه آیت کریمه کې چې فأزلهما الشیطان عنها فأخرجهما مما كان فيه په دې کې علما خبره کوي چې شنو شیطان خو د مخه لا مطرود شو هلته هغه نه و چې آدم علیه السلام ته الله پاک ورته وایي چې ته سجده ورته وکړه ده ونه کړه نو خو مطرود شو دلته بیا شیطان څنګه ودا دا ذلت دا شوی ولې څنګه ورلره ورکړه په دې کې خبره کوي نو یو باره وایي چې شیطان خو چې خو د جنت راووتی د اسمانو څلانو ورته سوی په هغه وختو کې نو دی به در جنت د باندې ورته ولاړو پر دروازه به ځان ورته برابر کړي د خبرې به ورته کولې کېدای شي په مضمون پوه شوه څوک وایي په دا نورو کتابو کې که ضعیف روایاتو کې راځي چې شیطان د طاووس په شکل کې بیرته جنت ته ننوتی د ملایکو ورته پام نه و ولې شیطان خو د جن د قسمه څخه دی په هره بڼه باندې کول کېږي چا بیا دا وایي چې یا د مار په خوله کې واچوه مار هم په مابینځ کې ګوري وروسته ځغاستې د ده په خوله کې ځان واچوه مار ته ولته ما تېر کړه نو مار هم دښمن دی د انسان برای وروستی و آدم علیه السلام و حضرت حوا رضی الله تعالی عنها ته دا حله ورلره ورکړه مګر دا ګرده باب یې خبرې دي اصلي مفسرین رحمت الله علیهم وایي شیطان چې مطرود خو داسې نه و چې د جنت یې پاور پلار اردو کې رالي په مځکه کې وموښتي دی چې مطرود شو د آدم علیه السلام پر سر چې سجده یې نه کړل چې الله ولځه بره خو نو داسې نه و چې دی په خپله کاسړی چې د یو ځایه کډه کېږي خپله بستره سره ټولوي ایو څوک چې د یو ځایه کډه کېږي ورځ وي خو اخلي و دا نورو ته وایي ته یې ملاکه پر زاړه سیم نن که زما کاډه په شا ده سبا به ستا په شای یا یو طالب د یو حجرې څخه غوټ اخلي د دانور انډوالانو په طبیعت کې مې یو شی وراچي او زه دا هم راغلم ته شواته بونه ګردو مردلې سبا ولې ستا ته جواب درکړي
دا شیان سره وای. دا د دغه وخت مفسرین رحمت الله علیهم لیکلي چې دی په دا وخت کې د جنت څخه دی راوځي، په دغه وخت کې آدم علیه السلام ته د دلته باندې شروع کړي. شنو باندې څنګه وکړي؟ خو الله ورته چې هذه شجره ورښولې ده. د باندې یبدا اول د واره شیطان ورته له باره ورسېږي بونه فکر دی عداوت خدای د کومه ځای واخستې دی پر هغه ځای را خپاسو چې د خلافت ویل آدم علیه السلام ته ورکړي. دغه د ډیرو سجدي او عبادت او سپګرات تسبګرات کاوه، خو مرغ خلافت ګوندې برته ما ترا کول سي کدای څه د پرو په سبق کې مپیاج هغه چې آدم علیه السلام ته علاوه ورکړه بار د پریشانی راغله زګیا واخستې انو هغه زګیته پر ساتلې دی برای آدم علیه السلام ته ول دا جنت خونو چې دی دا ښه نعمتونه دي ښه خوند کوي، مګر ارمان چې مرګ نه وای نو استا سره ښه خوند کاوه. دا په دغه وخت کې د دې بار راوځي. آدم علیه السلام یې مرګ بیا سره کم دی، اباس دې خپل خلوق ته کژا کړل لاسونه ما چکر ورته دلته دور وېستو ورې مرګ نو دغه حالت په سړي راځي بار دا رقم بیا اساس بار بیا دې څه خوند نشي اخستل. ښه ګوره جنې اول ته بوته دا اخوات ورته متوجه د جنو علاج څنګه دی؟ برای د دې علاج خدا دی دلته یو درخت ده په جنت کې، دغه درخت چې څوک خوراک وکي د دې چې دی یو خو همیشه توب زندگی الله پاک ورلور کی، او بل دا دی د خپل د ژوند د سلکه د ملک ده ملک خو نه الله ته مقربه ده ګرځو مرد الله تعالی په حضور کې تاته به ملکوتی ژوند الله درک او ابدی به درک بارونه مرګ نه. آدم علیه السلام ورته وای نو زه خو الله منع کړی منو دا درخت کې چې دغه تاثیر یې زه څنګه وخورم بردو نو تو خو دام نه پیژنم ته چې منع کړی هغه په دې منع کړی ته چې وار د وار الله جوړ کړ ستا معده د ستا بدن دغه د پاره مناسب نه و لکه ډاکټر چې مریض ته وای برای کلک شي مخوره چې سم جوړ شي بار ورته اوس اشي چې خوري پریاز دا خو ستا معده مناسب نه و دغه وخت ستا هضمه نه و برکار. اوس خو ته په جنت کې ډیر عمر تیر کې اوس د جنت اړي غذا سره برابر اوس چې دا اوخره خامخاسته لپاره دغه یا به ګرد عمر همیشه په جنت کې ملک کنه شي کنه اول خو ملک درسه جوړیږي. دا خبره ورته وکړه. البته په قران کریم کې چې دی الله عزوجل هغه شوی چې دور ټول چې زبتست پر دې ملک پاچی باندې دراتر درکم چې و ملک لا یبلا و ملک لا یبلا. نو اول د واره چې دی ته ګوره په قران کریم کې د اول د واره وسوسه چې راځي هغه دا فوسوس لهما الشیطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما من هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين في سورة أعراف کې چې دی دا شلم آیات ولتسأل ناس من عقيد د دې درخت څخه مگر نه چې تاسو ملائکه جوړ شي او تكونا من الخالدين یا به همیشه فارسی دا خبره قرآن کړی چې دغه وسوسه ورته کښېښوله. نو انسان خو حارس دی خپل ځان خپل در معلومیږي او د دغه وجنو کې معقوله هم ول د مخه د معدانه او مناسب ور سره اوس مناسبه ده نو برات چورم یا ملک راځي جوړ شي ملک کنه سو هغه ادنا درجه خو به د ګرد مرد فارغ خو به دا یې به وسوسه ورته واچول. بل پلا په بل ځای کې قران کریم کې وای په سورۃ طه کې وصل شلم آیات وای فوسوس الیه الشیطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. دس درخت ندر وشه شاغه شجرة الخلد بولی ده همیشه توب زندگی سره ته پر رابنا کیږي چې وکړي و ملک لا یبلا دا رقم پاچی چې بره بزړې دن لري ځوان بدلی ولر ګرځي. ګوره قران دا بل ځای دا خبره کړه د آدم علیه السلام د پر خبره یقین نه راتلی چې ولزا الله نه کې ولا کمنع کړي نو ته دا ګر دراته وای شجرة الخلد ز څنګه لاس واچو خو منع چرته کړي ده. دریم ځای په قران کریم کې الله پاک فرمایي په سورۃ اعراف کې البته بیا په 20 آیات کې وای وقاسمهما اني لكما لمن الناصحين. برای قسم ورته واخلو زما د الله په ذات قسم چې تو ورته زنه نصيحت کوم نو زه خو ستاسو په بدن نه خوشاله. دا دریم ځای الله پاک وای ګوره قسم دا ګرد دا قسم چې چا تخل خو د مخه خبرو څه کیږي اوغه خبرې کمزوري دي چې د جزای شپل کوي ورته کوي یا پلانې وکي مخه ورته ولار دي. آدم علی السلام ته دا خبرې کی لکه انسانان دا غره کم دي ګاګه سړي د خلکو پر چنوي پلانې ما غوښنه خبر راويست دغه مخه خبرې دا وقاسمهما په قران کریم کې اجر راځي چې ورای قسم ورسره وکي قسم چې وکي حضرت حوا چې هغه برابر دا ورغم لکه برای غنم څه شی راوښ کا هغه درخت چې موږ د غنم او یا ار درخت چې و د تیمونی چې بیا خرنه بالا ته چا پکړه لري هغه د قسمونه اخلي دا وسم دا غره کم د املاین خلک ولې چې خطا باس
د ملا فکر خو نو دا دی چې دینو نه کې طلاق قسم اخلي دا بل چې دی سره عملی دي د طلاق د قسم مشهد وا قسم د طلاق ستوانو خرشتاوي د خو نظم لپاره ایمان نه خرابوي هغه د خلکو پرچم شنو خبر بس عین دا شیطان دا کار کې قسم ورته واخلي نو حضرت حوا ادم ته بردینو نه کې د خدای په ذات قسمونه اخلي اچھا دا څخه وکړه ادم علی السلام او دې دواړو چې په خله کړ د دوی د کپړې دا چې وې د جنت ته پاڼو څخه جوړه د جنت د هغه ګلانو هغه رقم نو د پاڼو د جنت د ګلانو د بلګو څخه کالی جوړ سونه شایسته کالی به خو مخکې تیر رسول چې الله پاک ول یبدی لهما ما وری عنهما من سوآتهما دا اوس وسی چې راشل د څه د پاره چې لڅ لپړې کې په پښتنو کې به تاسو اورېدلې د خپل فرما حول د ژوند را قیاس کې یو څوک چاته څنګه وای په خدای چې پرتوک درڅ وکړم سیستم خې دی حیاي ولچ دی ودرو مدا خو نو د اهانت هغه غټه درجه ده الله عز وجل دغه شوی وای د چې دا وسوسه ورکړه د څه لپاره لیبدی لهما ما وري عنهما چې وشکاره کدي دواړو در هغه چې هغه پټسي هغه چې من سوآتهما سوءت د انسان دغه د مخ د خوا د غلیظه عورت او د شاده خوا د غلیظه عورت شیطان دغه وکړل نو موږ وای شیطان سره دښمنی و پالي ولې هغه د بابا څخه کالیګر سره کړی دي په د بلا جچا وای او که د قرآن په لهجه وای خو هغه عبرتونه وښکاره کوي نو چې د یو چا څخه پرتوک کالی کمیس کاژ نو دا غټه کښنی دښمنی ته بوله دغه څه دښمنی ورسره وکړه نو الله دلته چې دی په تفصیل خبر دی په سورته اعراف کې په نور ځای کې راځي په دا سورته بقره کې داس خلاص فازلهم الشیطان شیطان دی وشوي ولا د شوي ولو تورې وای ظاهر زموږ پر جما خدای شوي ولا مناسب نه را معلومیږي چې نو آدم علی السلام څنګه وشوي و مګر دغه بلا شوي ول کیږي چې د شاته کالی وکړي او خدای امسلی په دا کار وکي په زور شیطان نه دی پکړي فقط تقریر ورته شروع کی نو ان شیطان نن دغه رقم دی کوي چې دغه تقریر شروع کی خپل در مذهب سم سره اړولي شیطان دا کار کوي د انسی د انسانانو قسم شیطانانو په تقریر دا کار کولای شي نو ترجمه ته راځم فاخرج راويسهما دي دوار مما د اغه عيش عشرة كانت دي وفي فاغك د فازلهما سر ما د وسوسه تر ته بیان کې او د قران د آیاتو سم د ته بیان کې نو علاوه وقلنا مجرد اهبطوا تاسي بعضكم لبعض عدو ګرځي چې ولارسي چې ځینې ستاسو نور دشمنان ولکم سیستفاره په الارض په مزکه کې مستقر زائد قرار د ژوند دی او متاع او سیستفاره په جمزکه کې ګټه اخیستل دي پر شیانو باندې مګر و د امیش لپاره نه الہین تر یو وخت فوریه فتلقى ادم من ربه د آیت کریمه مخکې بدا درته چې شیطان په دغه غنم وکړي چې د دې لڅ لپړو درې بل ځای په قران کې د قصه بیا راځي بار ادم علیه السلام حوا په بغار وسول په ځان اثر خلاص چې اوه دا څه پیښه شو خو د شاغه د اعلی د ناراضګي نقشه ښکارا سو چې لڅ لپړو درېدل د جنت د انځر بلګونه خورا غټ و دوار املاک د انځر درخت کې په واسو بلګونه بار پر ځان را پیښېدل کسري چې قران پر ځان باندې پیچي چې عورت پر جنت وګوره د لڅوال ځای وګوره هغه بلګو باندې ځان پټاوه په بغار وسول الله چې زاري شروع کړي چې الله غلطي خورات سوسو خطا یې دې دشمن دا څنګه دشمنی را سره وکړه نو الله عز وجل د په زړه کې هغه کلمات ورواچولې ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دا ذکر عباره وایي ډېر وای چې ډېر وای الله عز وجل د توبه بر تقبل دغه د الله عز وجل د امر به امر د وکړه د خطا ورته پیښ شول نو توبه بر تقبل کړل چې برته برازه د لې وس فیصله دار کم سوي د وس بولاس عبدالرحمن بابا نو بیا وای د پښتو شاعر دی خو ډیر غټ فقيه او دا غره کم غټ صوفي دی دی وی الله چې آدم علی السلام شراغسي خبره په بل شي کده جنت زید توالد تناسل نو د غنم دانه بانه شو او بابات دی اصلي خبره خدا ده چې آدم علی السلام او حوا خو نجکت سره کاوه نجکت سره کاوه خو نه روشه چې سره نجیس خو حمل په نس کیږي په جنت کې اولادونه نشته په جنت کې لګول نشته نو چې لګول نشته دغه شیطان ولا پر مسلات کې ورته باندې کې چې باندې جوړ شي وس دغه سو آدم علی السلام ته چټک زمزکته نو خو به دي کیږي دوست دی د الله پاک نو هغه ورته هغه دشمن ورته مسلات کې اصلي خبره د لګول و
جنت ځای د توالد تناسل نو د غنم دانه باندې شو بابات بس خدا باندې سو بارا راغلی نو الته چې د جراوی بغاری شروع کړي الله عز وجل برته توبه قبول کړ شیطان چې ازلی بدبخت و هغه د غزاری ام نکړي شروع هغه دغه خبرم د مکالمه بل ځای په تفسیر براسي چې الله عز وجل چې رزق دې د پر سر را استلم ما ته به تسلطم پر راکې تر یوم القیامه به زندګی را تراکې الله ول دعا خبرې دي هم به تدار کمی پر د دې په وینه کې بل جریان کول چې دا ستاسو تسلط او تر قیامت ستاسو لپاره ژوند او دا هم واورکته کې انډوالان دي دوزخته کې اچو دولز ما کوم وسوره سړي په والا کې یو لاره سبلا چې ګمراه نه کوم کده مخته خوای کده شاده خوای کده رسته خوای کده چپه خوای کده لوړی کده چې انسان د شپږ طرف لري د اړ خوا چې بس ورسې عمله په کوم پرې ده معنی حلال بس ته ورلا خو کې ستاسو په کول وکړه دوزخته به ستاسو سره یو ځای اچو هغه مکالمانو وره به بل ځای راځي دلته داسې مختصر خبر را روان فتلقى زدای کړي آدم علیه السلام د چاڅ من ربه د خپل رب څخه کلمات یو څه کلمې زده کړې چې مال هغه ذکر دی لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فتاب نو الله رجوع کړ علیه پر دبا د تابه توري وصل ځکه طالبان ګوري توب و رجوع ته ویل کیږي غايه نسبت و الله ته کیږي ان الله هو التواب الرحيم الله تواب دي توبه قبولون کیږي غايه بنده ته نسبت کیږي چې بنده چې دي توبه کوي نو دا څنګه پیل دي چې د تیم نسبت کیږي هغه تیم نسبت کیږي د توب معنا د رجوع بنده ته کې نسبت چې بنده توبه وکړي معنا د ګناه څخه رجوع را وکړه را لید الله او فرمانبرداري ته غاړه کښول نو دا انسان توبه وست غايه وای الله پاک تواب دي څه معنا الله د مخه فیصله کړې و چې دی به زه دوزخ ته اچوم دی به ګناهکار یو مجرم به چې وای الله توبه قبول کړ الله دې هغه خبره سي بیرته رجوع وکړي بیرته دی په هغه کسانو کې ولي کې په هغه لیست کې درس کې چې هغه کامیاب خلک دي نو الله چې ام نسبت کیږي و بنده کې ام نسبت کیږي چې نسبت او چاته سوی فتاب الله توبه معنا رجوع وکړه علیه پر آدم علیه السلام د مخه دی د چا څو د سرکشانو څخه اسمانه د الله امر مات کی وس الله برته هغه د سرکشي واکي لاغه وکړل رجوع وکړه په خپل رحمت کې برته داخل کی د توبه ترجمه مزداسو فتابه الله رجوع وکړه پر رحمت سره علیه پرده وای خدای دې او پلانیت د رحمت په نظر وګوري الله و آدم علیه السلام ته د رحمت په نظر وکتل کته نو الله ولي پرده د رجوع وکړه انه هو التواب الرحیم دغه نو غټ زیری زائد زمر د پاره دا په دې چې انه د الله پاک هو دی خو التواب بخجر رجوع کوونکی دا د سندي چې واځ آدم علی السلام معاف کی دا په کروڑو میلیارډو د آدم علی السلام په زامونه کې به خلګي ایمان بلري مګر هغه ګناي به کی سړی په شرمیږي مګر الله عز وجل چې پاک د تواب دی دا غسړی به معاف کړی جنت بروان ته داس په خبره تاسو وایي د الله پاک په جنت کې بخالت هیڅ مکوش پلانې ولېږي چې داغه د دنیا ګرد ګناکاران شرط داري چې پر ایمان مرسي الله پاک دې چې جنت ته ولاړ شي مرتي په دعا ورته کوي ولې خو دې زموږونه جنو نو دلته د تواب دغه صيغه استعمال کړه مبالغه صيغه ده انه بشک ده الله ګوره په لاد انه زمير الله تعالی جدي پر خبره ان داخل کړی دي څنګه کړه دا خبره چې بشک یقینا پسې بیا د هو زمير بارجه کې او هو دغه الله دریادو التواب بخجر رجوع کوونکی دی د پر چا باندې پر مؤمنانو باندې پر رحمت سره پر بخجر رجوع کوي ګوري تواب څنګه چې ده بخجر تر اندازه زیات الرحیم دې ته بیا څګوري څنګه زیری یو خو هغه تواب دی چې رجوع کوي چې د ګناکارانو د لیست راويستل الرحیم الله عز وجل ذات رحمت کوونکی دی د شنه دي چې د ګناکار یوازې د دوزخ راويست په جنت نه نيسي باربونه یې ته جنت پر خپل باندې ولای الرحیم رحمت کوونکی دی بار دغه نعمتونو ودت امر لره ورکه لکابل مسلمان چې خو دا رقم دی نو الله خو ته رقم ذات دی نو آدم علی السلام چې د ستې په خپل غلطي پوس اقرار په غلطي وکړه الله د ستې رجوع پر وکړه معافي کوي خدا خود ما عفس و ادا وسوه على پاک بیا وی قلنا مرتل چې اهبتون و تاسینو ګورې دا خبره په جنت کې لا روانه ده الله وی مرتل چې اهبتو تاسی من هذا جنت جميعا غدن در بدل څه کوي نو بلد زینو لاسي فاما ياتين دا چې لاسي نو څنګه فاما په دې شرط اصلي ګوره فاندي هغه ان شرطیه دي دا بل ما دي هغه نن په اوشتي په کې مدغم سوي دي موږ بیا هغه ان شرطیه ترجمه ورسرکو فاما په دې شرط یاتین کچیر علیکم وتشت من ازما څخه هدن هدایت
که ته زما د طرفه هدایت نو بیا راځي مزیک ته خو به تاسې ولاړ سي معنا خو نو راځي درته هدایت د کتابونه د اسماني چې الله را لېږي تورات و انجیل و زبور و فرقان چې دا که درته رالی نو به خلک څنګه کېږي فمن پس هغه څوک تبع چې هغه تابعداري وکړي هدایه زما د هدایت هدایه هغه یې د متکلم ده زما د هدایت تابعداري که نو چا وکړه فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون فلا خوف نبیرست علیهم پردی ولا هم او نبدی یحزنون غمجن سي انسان چې نابلده ځای ته ځي د حساب د کتاب ځای ته دلته دوه حالته پر انسان راځي یو دا حالت چې سړی هلته رواني وام اخیستی چې هلته به زما سره څه وشي کار به مې څنګه شي ګوره دا د ده دپاره چې شو بیره سول یو بیا دا کیفیت دی د یو ځای چې ځي دا مخکې تېر ځای ارماني پر هغه غمجنې چې هی عجبه سرای مې د لاسه وتې څنګه ځینې رالم الله پاک وایي دغه کسان چې دا زما هدایت مځکې ته رالی او دوی لاس چې تکیه کړي ټینګه کړي ایمان یې راوړي دا کسان چې نه بیره پر دوی شته بیره څه معنه په ورځ د قیامت چې خلک د حساب کتاب ځای ته ډېر بیرې اخیستي دغه مؤمنان چې د ده لکه د پلار د نیکه چې د هغه لارې دی خورا په طبیعت باندې روان د دغه بیرې څخه دی خلاص دی پر ده باندې خوف نشته ولا هم يحزنون نه دی حزن کوي حزن خو بیا دغه دی چې د سړي یو شی د لاسه وتلی بره غم ورپېښ وایي عجبه ځای مې د لاسه ووتې الله وایي دی ارمان ولا کوي چې عجبه دنیا مې د لاسه ووته عجبه بنګله مې د لاسه ووتله دی به هغه وچې شي کار خو دلته سم دی دی په دا زړه کې دا ولې وایي خو ده هلته دغه هدایت متابعت کړی دی او خلک هلته ګرده ریږدي لرزې اخیستي الله وایي دی به هم د بیرې خلاص یم به د غمه د بیرې ځای در معلوم شو بیرې د هغه راتلونکي څه نه بیرېږي چې زما سره به څه وشي دی پوهېږي چې زما سره ښه کېږي او حزن چې نه لري غم یعنې معنا چې دا دنیا تېره سوې د هغه یې یادېږي نه چې ارمان پسې وکړي چې یاره څه رقم ښه ځای و هغه څنګه زما د الله څه وتې الله وایي د دې دواړو کارو څه د اخلاص دي دغه دواړه تاوان نه ته نه دي متوجه کېدای شي ترجمې ته داسې اوس نو بیا متوجه شي قلنا موږ وویل و د هغه ادم و حوا ته چې اهبطو تاسې دلته یې سوال طالبانو علمي کړي چې اهبطو د جمع ساعه ولې کارېږي نو خو چې آدم علیه السلام دی حوا ده خو دغه ګرده انسانان د دې په ملا کې دي هغه ورسره د اهبطو ګرده تاسې زه خپل نسل دې ګرده د سره کشف من هذا د جنت جميعا ګرده تاسې فاما په دې شرط یاتینک راتګ وکړي او تاسې خامخا کوم او تاسې مینې زما څخه هدن هدایت رالی فمن پس اره څوک تبعه چې دی تابعداري وکړي خدای زما د هدایت زما د کتاب فلا خوف بیره نسته علیهم پر دوی باندې چې دی به نو بیریږي چې په زما سره به الله څه وکړي ستا سره که الله ښه کړي ولا هم او نه به دوی یحزنون غمجن شي چې یاره هغه دنیا لا شوه د لاسې مې وتله غم نشته دی به خوشحالي شو ځینې رالم دا د کومو کسانو بیان شو دا اوس چې وایي چې هغه هدایت راټینګي نو مسلمانو کافر خو پر لذت چې د مسلمان حال بیان کړي چې دی د خوف او د حزن خلاص خوف حزن زده کړي بیا خلک وایي دا خوف بیا چې دی د حزن بیا چې دی خوف هغه د چې راتلونکي څه بیره حزن هغه د چې پر کېره باندې غم دغه دوه خو مؤمن خلاص دي دا چې هدایت نه راټینګي په د انسانانو کې د آدم علیه السلام اولاد خو دي هغه سره به څه کړي چې کافر دي د دې بیان کړي والذین او هغه کسان کفروا چې دوی کافران سوي دي دغه هدایت نه ټینګوي دا چې الله را لېږلی دي وکذبوا او دوی تکذیب کړي بآیاتنا زموږ په آیاتو د کذبو فرق هم وکړي طالبان یو درواغ دی چې په خپله سړی درواغ وایي یو بیا دا دی چې بل شی درواغ ګڼي کافر چې دی هغه خپل درواغ تفسیر لکه د ده غټ جرم دغه دی چې دی د قرآن او د رسول خبرې تکذیبوي درواغو ته نسبت یې دلته وکذبو دی د تفعیل باب دی ولې عین کلمه مشدده ده وکذبوا او دوی تکذیب کړي تکذیب څه معنی د الله پاک آیاتونه یې درواغ بللي دغه کسان والذین هغه کسان کفروا چې دي کافران سوي وکذبوا او دوی نسبت درواغ کړي به آیاتنا زموږ په آیاتو سره چې دا چیرې د خدای خبرې وي دا نبی علیه السلام په خپله جوړي یا په نن زمانه کې خلک دا ملایان د ځانه جوړي داسې وایي اولئک اصحاب النار اولئک دغه کسانو اصحاب دي خاوندان النار د اور دا د اور خاوندان په اور کې به او د اور کې د څو عمر د پاره هم فيها خالدون هم دی به فيها په دغه اور کې خالدون دی به د همیشه لپاره د ګر عمر لپاره به دی په دې چا کې په دغه دوزخ کې دا د دوه طریقه بیان کړ چې د اسمانه سیب سره واغستله چې راسیم ذکر بیان انسانان د وخت سره سوال او زما هدایت تر لره درجه تیسته کچې زما هدایت تر تراله کتابونه در تراله باربونه کچا څه وکړه
کلاس چې ټینګي هغه سره کم دي لا خوف علیهم ولا هم يحزنون کلاس نفس ټینګاو کفر په وکي هغه بیا په دغه دوزخ کې خالد د همیش ته پاره دي دغه خبره الله عزوجل ودی تواور ور دا بل د سی خبره الله ورته وکړه چې وامه پر کښه شو پر انسان چې دلته بیا انسان دغه رقم دي چې به هدایت ټینګي کبه نیک ټینګ نو د دنیا ژوند د راحت او د خوشحالي د فار نه دي هغه ژوند چې د لاس وتی هغه د شیطان په دشمنی باندې د لاس ووتی نو بل ځای په قران کریم کې الله پاک وایي چې شیطان څه د پاره دشمن دی دشمن وبولي نو تاسو دشمنی ورسره وکړي چې دغه رقم کوي چې هغه د بابا څنګه سره کالی وکړل سره پړې و درو او ته بیا چې اته درته تباغه کوي نو الله عز وجل موږ ټول د شیطان د متابعت څخه وسه واخر دعوانا الحمد لله رب